بسم الله الرحمن الرحيم. કરું નમ ડાયરેક્ટ સેલ્સ ઓ ડાયરેક્ટ પરચેઝ ઓ નોર મતલબ સલદાની માડર રખડે લસ રિસીવ કો સલદાની મુંદ ચા ઓર્ડર કડે લસ મુને સેલ્સ કી કના રશન વીડ ઉસ રાજુ નન ઓરસ અમલી દીબાને કાર કો ચેર કચેરી મંગા સલદાની વખલુ ઓ શલબીર ધ ખર્ચ કો સૈશ્વા ઇન્વેન્ટરી منګه خپل ګټه کوم ځکه کتل شي څنګه هم ته معلومه دي چې موږ دوه ګټه کړې لاند خبردار چې زر اعظم عدالت څه کومه دا کمپني شټ ډاون کوم څه کومه شټ ډاون کمپني او نوې کمپني جوړون د چا په نوم باندې د سیلز اند پرچیز په نوم باندې دا کمپني سکیورټي پاسورډ هم تنور کوم یس کمپني زما پرچیز آرڈر پرچیز اکاؤنٹ دا خدای پرون کارو کنا پرچیز اکاؤنٹ او پرچیز اکاؤنٹ شبکی صحیح شو مندارنگی یو کیش اکاؤنٹ جوڑو ما اکاؤنٹ چی اخلم کیش آن ہینڈ اخلم بل عزیزی بانک اکاؤنٹ چی اخلم بینک اکاؤنٹ رکھنا ہوگی صحیح شوا سیلز او سیل آرڈر پرچیز دا شین ٹول خوش انٹر کلک کوم بس نامی جوړ کړو رازم بیا غن روستا انوینٹری دزر ته رازم یونٹ اف میزرمنٹ یو دانه جوړوم په نوم د ایچ او دته نوم ورکوم ایچ فارمل نیم بس ایو دانه جوړ کی سکیپ می کلک ډایرکټ زما گروپ جوړوم سٹاک د پاره صحیح شوا هر ائټم اخلم یو ډل کمپیوٹر پر نمبر گروپ جوڑو ما صحیح شوا او بل ایچ پی کمپیوٹر پر نمبر نے سٹاک گروپ جوڑو ما دم پرائمری کی وڑا رسی اب میں انٹر کلک کر اس راز ما سٹاک ائٹم جوڑو ما ائٹم اٹ کو ما گروپ ہن گئی ملٹی پل اخلا ما او ال ائٹم پہ کیا اخلا ما اول زدی کم چھ مثلا ڈیل لیٹیٹیوڈ کمپیوٹر دا پکم گروپ رسی ڈیل کی رسی یونٹ اف میزرمنٹ چھی ایچ ڈی او بل زریکم چھ دل انسپائرن صحیح شو دا پچیش کی رازی دل کمپیوٹر کے اپ ایچ شو کی ایچ پی رکما ایچ پی مثلا 5050 ماڈل صحیح شو دا پ ایچ پی کی رازی ایچ شو بل ایچ پی متولی کو لس لس ماڈل دا پچیش کی رازی ایچ پی کی رازی او ایچ میں تو اس او بس اغه نرستا خبر خلاص شو دا شیان شو اوس زرا زما پرچیزینګ کوم پرچیز آرډر کوم ازم چیرتا فیچر تا انوینټری فیچر تر ازم انټر م کلک کو اول سیلز نام یې کوم او دا سیل آرډر م یې کوم خبر پوښ وی اغه نرستا دا چې وشو انټر انټر کلک کوم دا سیف کوم دا می سیف کوم صحیح شو امدارنګ رازم اکاؤنٹنگ فیچر تا اکاؤنٹنگ فیچر ته زراغ نن ته زمونږه کمبل اپشن خو پکار نه دی دا الاو انوایسینګ یس دی نو ضرورت نشته دی زم ډایرکټ څه کوم آرډر ته زم ډایرکټ پر چې آرډر کوي دا نه صحیح صحیح شو سیما سره نشته دی فلم آرډر چاته کې ها اگر نه پاتې دي کسٹمرانو وینډرانو نه پاتې دي دا به جوړ کوم لیجر تلاړم صحیح شو او ملټیپل لیجر مې واغسته ال ایتم سم واغسته مو لیکي مثلا پاور لینک صحیح شو پاور لینک ٹریڈرز دا مې ته ولیکو او دا زمو چیری سینری کریکٹرز دی وینډر دی زمونږ بل مې ته ولیکو چی شفیولا کمپیوټر سیلز دا زمو چیری سینری ڈپٹرز دی بیکز انټر انټر قرضه را مې نه دی دا مو شو فیچر مې جوړ کړی اوس راځم څه کوم آرډر کوم آرډر چاته کوم سلاډر زه اورلینګ آرډر کوم
صحیح شوه او دلته order details میتل شي نورمالي کوم دا مونږ ویلیو order number 1 دی صحیح شوه current balance په دې معنی زیرو شي زمونږه مونږ باندې د پیسې مخینه نشته دی دلته یو اکاونټ خپل کوم دو پرچیز اکاونټ کوم آیټم خپل ترینا دل انسپایر نه خپل صحیح شوه لست اند دو دنه په لزر روپې شو بل بیا راغلم انټر م کلیک بر لاړم انټر دا شان م انټر کو بیا لاندې شراش م د سپیس وان دل لټیټیوډ اخلم صحیح شوه شل دند داخلم دنم پلس زر روپی دی دا دو لک روپی شو یو لک دو تری لک روپی شو انټر م کی انډ اف لسٹ م واکس لاندې راغلم انډ اف لسٹ ادل تم نو سن لیکو یس م کی دا م سیف خوش خوش وی دا کوم ویلو و ز سکوما دی جنم کول شم دا غزنم کول شم اکاونټینګ وچا تلاټ شم صحیح شو انوینټری وچر تن راځو چیرته شو اکاونټینګ بٹن سره راځو دی جنم کول شو ډایرکټ لاړ شو او دی جنم کول شو چې تلاټ شو اکاونټینګ وچر تا دا ګور دلته موږ سره شي دی په نوم پرچیز یو بل کمانډ پکې هر چې موږ پرچیز اډر وکړو نو موږ وستا پرچیز کو پرچیز نمبر 66 چیرې زو تم چې پرچیز اډر ها زو تم پرچیز اډر نمبر 1 ریفرنس کیا هغه پرچیز اډر نمبر دی کوم پکې بیا انټر کوم لاندې دلته با بیا دا پارٹی نیم اخلي پارٹی نیم چې دی پاور لینک دی پکې پاور لینک ته تا کوم اډر کړو بالکل دا اډر نمبر دی بیا انډ اف لیست تاسو صحیح شو دا موږ هغه سره پکې ادل تب اکاؤنٹ اخلم پرچیز اکاؤنٹ دا شین اوش لیکن اور کوتے نو ہمدا صحیح دی زما اخد لاند دی رازما انٹر انٹر سیف کوم دا اوس ڈائریکٹ پیمنٹ ہم کوم دری کے روپے ما سر اپ کم اکاؤنٹ کی پیسے وی اوکے پیسے نہیں جمع دی جمع کرنے میں بیلنس شیٹ کی دا کرانے سے 3 لاکھ روپے کم بینک کی خدا سٹاک کی پکی اکاؤنٹ میں جوڑ کڑے اکاؤنٹ دی جوڑ دی کیش پہ جو دی بینک دی جوڑ کرا پیسے بس چلو زر بدا وسلاڑ شو یہ دنا لیجر بجوڑ کو سنگل لیجر بواخلو ایک کی نشے فرسٹ کا چہرے کی فرسٹ کو نہیں جوڑ کم زینا چے کم زینا چے رکی نیش تے بل زینا ٹرانسفر کولا شی بل زین پیسے نیش تے اول نشی جوڑائے بل زین کی پیسے کی وار کیا زر اعظم لکم چے کابل بانک کا پیسے چنی کم زینا لے گے صحیح شوا بل ساخلم بینک کا دخل ایک چے فرسٹ کا مون اوپننگ چے کنے وار کی نا نا اول کی اوپننگ ہمیشہ اول کی چکی دل زر اعظم سکوما اوپننگ بیلنس لگا گور مان بخت نہ کی دلتا اے لاند اوپن بیلنس دگی 100 روپے دی نو بینک نا دی جوڑن دا کبل بینک اکاؤنٹ نہ دا جوڑ کرا نا نو دی کیسا چم چھی درے نیم لاکھ روپے دا مو اچھے دے صحیح ہوں یس میں کلک او صحیح ہوں او زرا زما تم چھی دا اکاؤنٹ میں اچھتا پیمنٹ کوم پیمنٹ چاہتا کہ اور لنک تے کوم صحیح ہوں 100 لاکھ روپے 3 لاکھ روپے ٹولی کوم ورتا کم اکاؤنٹ نہ کہ دا یو ریفرنس نمبر اجس کوم چې دا نمبر د کشه دی کوم یو دی پرچیز اورډر نمبر 1 دی بګی انټر انټر م کلیک او دا کوم اکاونټ کریډټ کول غواړي خبر خبر خلاص شو دا وشو اوس زس بیر ته خرڅوم لازم اورډر ته یو چا ماته سلاډر او اورډر نمبر 1 او 4 د سلاډر کو کاری مخلص شفیلا صحیح شو اډر نمبر 1 دی دلته مونږ سلاډر اکاونټ اخلو چې اډر یو کو لستانه دا لرو دوی لستانه اډر ماته ده دوکو دا نه خرڅوم 500 روپے صحیح پلس میا غسه 500 خرڅوم بل ماته د دې ډل لټیټیوډ اډر یو کو شل دانه دا دانه پلس میا غسه دا خرڅوم 500 روپے صحیح شو انټر کلک کوم انټر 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 یس م کلک اغه نور سلاډ اکاؤنٹنگ بٹن ته دیشنم کلیش مغزین راتل شي سیلز ته ما دا چانس شوګ مانه سیلز کی سیلز اورډر نمبر 1 صحیح شو ال دش ما سلاډ کړو او دلته زه اخلم چا سلاډ تنه سوک سیلز کی قاری شفیع الله صحیح شو د سیل اورډر ته چې اورډر ریټیل ته چراغلو دلته مهمه خبره چې موږ اورډر نمبر وکړي صحیح شو بیا انډ اف لیست اخلم او اگر ڈیٹا ټول تر ازید ته بس وخت لوبیا هم د سټل اکاونټ مو ته وخت نو څه تغیرات پکې نه راوړم انډ اف لیست مو واسه انټر مکه کې انټر دا مې سیف کو اوس څه کوم به اکاونټینګ بٹن څه زما څه کوم ته ریسپټ کوم پیسې اخلم چانه پیسې اخلي شفیلان شفیلا زما سلور لکو 500 روپے قزار دی یو ریفرنس نمبر دی هغه د سکوم هغه نمبر 1 دی پکې صحیح شو او دا اکاؤنٹ پیسی چرتا چول کوالی بیٹا کابل بانک کی چون
چیز کیا چھوما کابل بانک کیا چھوما انٹر میں کلک کو انٹر یس میں کلک کو دام سیف اوز غوارم گورم چھو مسوب پہ گٹا کرنے تو دری لکھ روپے میں آگستی ہوں دری نیم لکھ روپے میں سر ہوئے گا نا یو نیم لکھ روپے میں دا گٹا ہوکڑا نو ٹو لیو اپنو سر دو لکھ روپے یو نیم لکھ روپے زمانگا گٹا ہوئے ٹو لیو زمانگا دو لکھ روپے نہیں ٹو لیو زمانگا یو نیم لکھ پینزہ لکھ روپے کی تکا دری نیم لکھ یاوے یو نیم لکھ گٹا ہوئے سوشوئے نظر آزم چیت آزم یو خو بیلنسر کی ما تاغا کھی کانا چی کارنسر کی زمان انوینٹری کی ختم دا نشتا را او بینک اکاونٹ کی پینزل اکاونٹ پی ما سارا پا کم اکاونٹ کی دی کابل بانک کی دی پا دی خاطر بانا چی درینیم لکر روپی ما دا شفیلان آگا سی دی او پندوس آگا یونیم لکر روپی او بخی یونیم لکر روپی ما گٹا کردی دا او سل دونیم لکر دو دی کی پخپلا پخوانوی بورلتا اول دری لکر روپی وی سیش ما دری لکر روپی کی بیا دا ما پیمنٹ ہو کچھاتا او بیر تم بیا ریسپٹ کرے سلو نیم لکر روپی سیش ما او پار صورت زرازم سکو ما او زرازم لائبلیٹی میں صفر دا پروفیٹ ان لاسٹ اکاونٹ آزم پروفیٹ ان لاسٹ اکاونٹ زگور ما تا ویشتا سو روپی گٹا دکڑے دا خبر پوشی انٹر کلک دا چیش باری صفر کا لاسٹ کڑی دی بیو سنگا او دلتا توائی چی منفی کی گیا نا او زیادہ خیمہ گورو تا دیبانی مکلیگو کو کلک اللہ سم رازی گنن نو سو گورا ما تا وی تا سیلز کڑے دے دا سلور لکو او تا پرچیز کڑے دری لکھا نو دا سلور لکو پندوز روپی نچی دری لکھا لاتھی سو پاد کی یو لکھو پندوز گراس نو دلتا سو گورا زما نیٹ پروفیٹ سو دے دکا چیرے مونگ کتوان کڑا گو لکھلے گراس لاس پہ لکھلا اگا منفی کی گئتا خا اوز گورا اوز گراس پروفیٹ اکاؤنٹ دے نو اوز سکو ما پدی پوشو دی جنم کولی شو او ڈاریک دی جنم کتل شو پروفیٹ انلاس اکاؤنٹ تا رازا بلتا ما تا ما خبر کی ویتا گورا یو پیرا سلوریم لگ روپے بانے خرید سیلز کڑے دے ادری لگ روپے دے پرسیز کڑے دے یو نیم لگ روپے تا دے شیش ویدی نو داد وارا چی سر یوزائی کی سور پی کی سلوریم لگ روپے آخو تم سلوریم لگ روپے دے خودم سلوریم لگ روپے شوی صحیح شوا اوز زمان ٹوٹل آغا سو دے پروفیٹ سو دے یو لگ پندوز روپے زی او بل کار کوم تاوان کوم دے پیرا صحیح دا تاوان کوم چی تاوان سب تاثیر کئی زر آزم آرڈر نکوما داری کار پرسیزن کوما صحیح دا انوینٹری کو واحد شستان اخلا مکان نو صحیح شو ډارې په پیسې خو سره شته کنه اوس څه کوم خیر یو بل کار کوم دا پیسې اخلا ټول یو اکاونټ ته لګم کانټرا اوچر باندې دی کانټرا اوچر پتر باندې ځو تم چې ما سره او کوم اکاونټ کې پیسې وي کابل بانک دی ټول ټول په کابل بانک نه دی ټول کابل بانک دی انټر کلک صحیح شو 5 لک روپیه دي ما صحیح ضرورت نشته زه څه کوم اعظم اکاونټینګ اوچر ته ډایرکټ ځو تم چې پرچیزینګ کوم پرچیزنگ دلتا ریفرنس کې نه دی زه پرچیز آرڈر میں چنو دے کڑے ریفرنس کی صرف دسی لکھم چھے پرچیز نمبر 2 زمان سو دے پرچیز نمبر 2 دے پرچیزنگ چانا کون پارلنگ دلتا چنمانگ آرڈر نه دے کڑے انڈ آف لیس تخلو صحیح شوان معلومات انٹر کو خا دلتا بای زمانگ اکاونٹ سی پرچیز اکاونٹ آرے چیش پرچیز کون دا پرچیز کون چھے صفر دے ما سارا او دلتا نمبر سکوم د نیو نمبر اډ کوم او سوري نیو نمبر نه تا کوم پرچیز اډر کړی دی دا نوټ اپلیکیبل خاصو د اخلي د لسن داخله ما دا نه په 1000 روپۍ دا دی په اند اف لیست بل د لټیټیوډ اخلم صحیح شو او دلته نوټ اپلیکیبل اخلم دا هم لستانه اخلم صحیح شو او مې خپل په سو باندې 1000 روپۍ باندې صحیح شو دا نه اند اف لیست مې ته واغسته و زه سکوم دا خرصوم بیرته په 9000 روپۍ باندې صحیح ده انټر کلک کوم نه نظر په باندې خاصم بيخي نورم کم کم کوم نو دیګه نو 2 لک روپے شو صحیح شو او دا مسه چالو کو بیا نه به سنلی کوم انټر کوم انټر کوم صحیح شو اوس کوم سیلز کوم زه نو پیمنٹ کوم بخي پیمنٹ چاته کې پیمنٹ ز پاور لینک کوم صحیح ده 2 لک روپے قرضه راته 2 لک ټول قرض کوم پیمنٹ کوم یو ریفرنس نمبر د جست کوم هغه نمبر چیرې پی 2 دی بګي او د کوم اکاونټ نه پیمنت کې د کابل بانک نه چې دا پیمنت کوم دریل کنه په پات کې به کې ما سره صحیح شو او انټر انټر نو کلیک کو انټر زه خبرم خلاص شو اوس زه راځم چې کوم ورته دا کاونټینګ اوچر تر راځم دلته سیلز کوم ډایرکټ سیلز باندې شو کوي هغه سیلز نمبر سو دی سیلز نمبر 2 دی بګي انټر مې کلیک کو دلته څو سیلز کې شفیلا باندې سیلز کې
ته ماډر نام اډر کړی نه اډر ماډر نه کړی ماته صحیح شو او دا معلومات منټر کو دلته باید مونږ زموږ سیل اکاونټ شي صحیح شو چې سیلز کې درنه لس ثانی دادی ما سره او سوري ناٹ اپلیکیبل دا خو او لس ثانی نه اخلي دا خرڅوم په 15000 روپۍ نه نقص مې کوست وسایل ارزان شو دا مې 5500 روپۍ نه خرڅ کړی صحیح ده په 5000 روپۍ انسو کو خرڅ مې کو بیا مې انټر کلک کو اینڈ اف لسٹ مې تو واغستو بیا مې بل دا تو واغستو صحیح شو انټر مې کلک کو لیکن ناٹ اپلیکیبل لس ثانی دا خرڅوم دا مې 5500 روپۍ درو تا نه صحیح شو اینڈ اف لسٹ بیا راغلم اینڈ اف لسٹ مې تو واغستو انټر انټر مې کلک انټر اوس څه کوم جست یو او ریسپټ کوم ریسپشن کوم شفیلا نه کوم شفیلا 100 روپۍ قرضدار دی یو لګ روپۍ نو یو لګ روپۍ چې زه په 2 لګ روپۍ مګه چې په یو لګ مې خرڅ کړو نو 100 روپۍ سم نقص کو یو لګ روپۍ یو لګ روپۍ 500 روپۍ مې بل پېتا هلته 100 روپۍ ګټه کړې وې هلته پینې یو لګ 500 یو لګ 500 روپۍ نو ما سره 100 روپۍ ګټه پاتې کی 500 روپۍ نو زلته راځم یو لګ روپۍ مې دا واغسلې یو ریفرنس نمبر د کوم دغه نمبر څه دی او انټر مې کلک کو کوم اکاونټ نه کابل بانک نه بالکل صحیح ده کابل بانک نشي دا دلته کل ریشي یو لک روپۍ شو پاتې کیږي ما سره 100 لک روپۍ او دلته راغلم ریشن کې سنلی کوم انټر مې کلک کو نام سی اوس راځم خپل پروفیټ ان لاس اکاونټ کو ډایرکټ پروفیټ ان لاس اکاونټ راځم پروفیټ ان لاس اکاونټ کې ماته سوي نیټ پروفیټ تاسو دي ایو ځکه کټ اپ کړو ځکه تاوان وکړم خبر پښوي صحیح شو کنه ته په منفي کې اوسه په منفي کې بیا وو اوس بیا څه چالو کو دی پر بیا لړ شو هغه تا کاونټنګ وچرتا ډایرکټ پرچیزینګ بو کو صحیح شو پرچیز اورډر نمبر 100 دې څنګه پرچیز اورډر نه کړل سره کوم پی پی 3 څنګه شو کې چا نه پرچیزینګ کوم پاور لینګ نه صحیح شو دلته سخلم ناٹ اپلیکیبل اخلم او انټر کوم دلته سخلم پرچیز اکاونټ اخلم او تم شیرا دا ملستان دا واغسل بس نه یو د اخلم صحیح شو ناٹ اپلیکیبل لیکم لستانې دانا په 100 روپۍ دی دانا په لز هغه دی دا په 1500 روپۍ مطلب 1500 روپۍ دانا دی وا مې 100 روپۍ 1500 روپۍ 2 لک روپۍ شو دا اینڈ اف لسٹ ته واغسته لاندې راغلم اینڈ اف لسٹ بل شنات کوم 2 لک روپۍ دا شو او د کوم سنې لیکم انټر مې دا مې سیف شو اوس ډایرکټ پیمنٹ کوم زه پیمنٹ چاته کوم اور لینک ته کوم اور لینک 2 لک روپۍ قرضاره ما 2 لک روپۍ نور پیمنٹ کوم تا یو ریفرنس نمبر دا غړ جس کوم دا نمبر 3 دی صحیح شو او دا کوم جنات ور کوم 2 لک نور پات کی غلطه ما سره انټر مې کلیک صحیح شو خبر پوښوي اوس زه راځم څه کوم سیلز کوم ډایرکټ سیلز کوم سیلز زمونږ سیلز نمبر 100 دی نمبر 3 دی بي صحیح شو سیلز ساته کې چا د سیلز کو دو کوم اډر نمبر دی نه ناٹ اپلیکیبل یا اینڈ اف پلس بده نه فرق نه کوي بل زه راغلم تا او ما ته وی دلته بس کوم اکاونټ خپل سیل اکاونټ واخلو کم کم شاند نه غسی لستانی دا اډر کړه دی ناٹ اپلیکیبل ته واخلی لستانی دانا په 100 روپۍ دی هغه سیمه په 100 روپۍ په 100000 خرڅوم په 100 روپۍ 100000 روپۍ نو چې تاسو مونږه 500 روپۍ نورم نقصو او دلته په اینڈ اف لسٹ واغستو لاندې راغلم بس نه کوم انټر مې کلک کو او بیا انټر کلک کو یس دا اوس پکې اوس ریسپټ کوم ریسپټ مې چانو کو شفیلان یو کو صحیح شو شفیلان لاس یو لک روپۍ وی یو لک روپۍ ریسپټ مې کو یو ریفرنس نمبر دا درې دی هغه جس پوم صحیح شو دا په کوم اکاونټ کې بانک اکاونټ کې واچلې بیرته 3 لک روپۍ تل شوی ما سره باندې بیا مې سوکه یس مې کلک کو وزر اعظم اسکیپ اعظم څه کوم خپل پروفیټ ان لاس اکاونټ ګورم پروفیټ ان لاس اکاونټ پر سوري بس لاړم اعظم پروفیټ ان لاس اکاونټ باندې کلک کوم پروفیټ ان لاس اکاونټ کې ګراس لاس ما ته ویل بیا اني منفي شو صحیح شو مخکې شو ګراس پروفیټ وو اوس شي شو ګراس لاس مونږ 500 روپۍ خدای او شرم پرچو سیل نه پر دا وړ نور شیان موږ د کې صبر وکړه اوس راځو ګودام جوړو چې او تجارت د افغانستان په سطح باندې صحیح شو پاکستان نه مال لوري خرڅ دلته یو نمائندګي ستا په کابل کې ده یو په مزار کې ده بیا کابل کې ستا یو ګودام کار دی نو کې یو ګډ څنګه کې یو خیرخانه کې ده څه څنګه ګودامونه جوړه کوي دا ګورې مهم درس نه مونږه اصلي کار نتیجه دا نور وکړه اسکیپ مې کلک کړ اسکیپ مې کلک کړ اوس راځو ګودامونه جوړو ګودامونه په کوم ځای کې جوړیږي چې کله موږ انوینټری فورمیشن ته لاړ شو دلته یو کمانډ موږ سره اضافه کیږي په نوم دو ګوډاونز
اوس فعلا نشته دی په دې نشته چې موږ سره اپشن اف دی دا اکاؤنٹنگ فیچرز سره زول تا فیچرز ته فلان باندې کلک کو ګودام د چیش مربوط کیږي دا اکاؤنٹنگ یا د انوینټری انوینټری مربوط کیږي کنه دلته چې کله راغلی دلته یو کمانډ په نوم دو مینټین ملټیپل ګودامز یس تنو دی دا وای کلک انټر کلک انټر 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 او بس یس کلک اوس اسکیپ په موږ سره سم انوینټری انفارمیشن ته ګودامز موږ سره کومه ده اضافه شوی دا فری زوس لازم ګډاونز کې ګډاون جوړوم په سنگل ګډاونز کې زه خپل د مین مین ولایتونه اٹ کوم او په ملټیپل ملټیپل کې هغه د مین انډر بیا برانچونه اٹ کوم زه پکې بای ډیفالت چې کله مونږه کوم ګډاونز نه جوړ کړی دلته چې شو یو ګډاونز په نوم دو مین لوکیشن خبر پوښوي د مین لوکیشن لاندې اغه مین مین ولایتونه راځي مثلا زه افغانستان افغانستان په صد باندې تجاری ما زما تجارت په کابل کې دی صحیح ده په هغه کې دی ننګرهار کې دی مثلا او بل فرض مثال په مزار کې دی یا هرات کې دی مزار کې بل څه کې نو هغه انډر ټول د چی شي راځي مین لوکیشن راځي نو زه څه کوم راځم ام دا کول شي د سنگل په تر باندې جوړ کې ام د ملټیپل پترو باندې سنگل کې به یو دانه جوړوم د ملټیپل پترو باندې ډیر جوړ یو څه نو زه کوم راځم یو ری ملټیپل ګډاونز مو واغستو دا ټول انډر سره وړم مین لوکیشن کچیر غواړی چې دا مین شي بیا انډر ال ائټم باخلی صحیح ده او کچیر غواړی چې دا ټول انډر مین ری شي بیا مین لوکیشن اخلي زما مین مین لوکیشن چې دی یو کابل کابل کې کابل پرامیس کې دی صحیح شو پروینس کې دي بل هغه کې دي سوتن ننګرهار کې دي صحیح شو ننګرهار پروینس صحیح شو دا انډر شیرازی مین لوکیشن بل ما سره دی په زما مزار بل کې ته خوشاله شي مزار پروینس ما ته ډیر ولا دی پکې ښه دا شو پکې هکابل ننګرهار او دې چې کیسه موږ دامن لري بیا روستا د کابل لاندې موږ خپل خپل ځای نه لیکو بیا دغه لاندې صحیح شو نو انټر مې کلیک کړ انډر شي مې واغستو دا زما مین مین لوکیشن دی اوس چې کله یس کلیک کما زر اعظم ډسپلی ته ماته وخه دا مین لوکیشن زما کوم دی مین لوکیشن نه مین لوکیشن چې د انډر شي راځي پرایمری راځي او کچیر زدل تر اعظم ملټیپل ته ډسپلی کلیک کوم ته ماته مثلا مین لوکیشن لاندې دا دا شین دی بګی او تم د کابل لاندې کابل لاندې شینشته دي د مزار لاندې شینشته دي نو څه کوم افرین ام کول شم د سنگل پترو باندې که د سنگل پترو جوړه کړه انټر سرکل کلک کو دلته ما چنوم دی ورک مثلا زورتم چی کوټه سنگي کوټه سنگي ګو ډاون دلته پرایمری کې انډر کې بچی اخلي کابل باخلي د سیم کول شو او دا کار به د ملټیپل پترون کول شو ملټیپل پترو به اسانه راځي بل د سکم ال ائټم اخلم او ال ائټم مې چې واغ سګور کال ائټم و نه اخلم مې ټول د یو ائټم لاندې راځي زال ائټم اخلم چې مختلف انډر مختلف ګروپونه لاندې راوړم مثلا زه لیکم چې ا ماولی کچې یو د مسره کارته ناو ګډ ډاونز صحیح شو انډر کابل پرامیس بل لیکم کوټه سنگي ګو ډاون انډر کابل زه نه خلاص شو بل ځلې کې مثلا دغه سوتوي د خیرخانه خیر خانه ګو ډاون انډر کابل شو کې بل زه راځم لیکم مثلا چوکي چوکي مخابرات صحیح شو دا مې ته لیکو انډر ننګرهار کې چوکي مخابرات کنه بل ځلې کما چوکي تلاشي دا مې ته لیکو انډر ننګرهار انډر شي ننګرهار بل ځلې کوم مثلا مزار کې دونه واخله بلدی ما بس دا دوه زینې کې دي زما فرض مثال صحیح شو مزه به ته ډیلیټ کو کابل او نه انټر مې کلیک کو یس مې کلیک کو
اوس راځم دیس الټر تلدر راځم د مزار سکو مکو کوری سن ډیلیټ کوم مزار او دل ترتم چی ډیلیټ یس دا ختم شو صحیح شو اوس ډیسپلی ته چې زلار سم اوس ډیسپلی کی ال ایټمز نه کمزور ته ماته څه چلو کا د مین لوکیشن خو مین لوکیشن کی دغه دغه دی زه تم چې کابل ماتو خه دلته کابل د شری شمور کابل څه شو کابل کې موږ سره دا دی زه تم چې ماته جلال آباد خه ننګرهار دو دو ګډاونز ته جوړولو طریقه اوس څه کومه زه سامان اخلم د هندستان اخلم د پاکستان اخلم نیم مز هغه ته کابل ته لیږم نیم ننګرهار ته لیږم یا مثلا دوبی نه می سامان دا واغستم راځم چیرته ډایرکټ سیل کوم اکاونټینګ وچت راځم اول زه کوم چې پیسې سره شته کني شته بیلانس شته کی کرنٹ ایسټ زما 100 روپۍ دی 300 روپۍ او بینک اکاونټ کوم اکاونټ کې کابل بانک دی 300 روپۍ شي صحیح شو پرافټ اینڈ لاس اکاونټ کې 500 روپۍ زه شي دا چی شي نو څه شي بده او سامان مونږ ځان خاص صحیح دل ترازم پرفرنس کې دا 500 روپۍ زمونږ نو څه لاس دی پکې صحیح شو نو څه کړې زمونږ ټول 3 لک روپۍ وکنه بالکل 900 روپۍ پاتې شو مثلا ته 3 لک روپۍ زمونږ خپل دی او 500 روپۍ لاس مونږ کړې دي خو شوي دا د تخې اوس مونږ څه پاتې کی 3 لک روپۍ دی خود 500 روپۍ مونږ نو څه کړې ده خو شي په خبر باندې اوس څه کوم سامان اخلم اکاونټ مو چې تلاړم پرچیز کوم زه پرچیز زما آرڈر مرڈر نه کړو خو لیکم پرچیز نمبر فوشو پکې چانا پرچیز کوم اور لینک پرچیز کوم دلته ناٹ اپلیکیبل اخلم او دلته ساخلم پرچیز اکاؤنٹ اخلم چې شي پرچیز کې دغه پرچیز کوم او ناٹ اپلیکیبل شل دانه سوري دلته مانه بختنه کوي چې دا کم ګډاون ته لګي دا ګور د اپشن مخ کې نو اوس چې ګډاون ان کو دا کوم چې دا ګور لیست اف ګډاونز دا کوم چې په اړه اخلي ته زه ورته چې دا ز اخلم چې څه لپاره دا اخلم ته مرور شي زه کوټ څنګه کوم دی همدا دی کوټ څنګه لپاره سو دا نه اخلي ته چې لاس نه اخلو دا نه په 100 روپۍ دا نه ورته په فرض مثال په 500 روپۍ واسته صحیح شو همدا رنګ اینڈ اف لیست نه تو واسته بل لاندې راغلم دا وښته بلاند راځم اینڈ اف لیست بل ائټم پرچیز اکاؤنٹ فرست ها دا می سود لستانی و غسلو انا سیو شو نا سیو شو نو دا ور کتا کاونٹی بوچر پرچیز آرڈر نمبر پی سو شو سلو سر صحیح شو پرچیزنگ دا چانا کوم ازم اور لنگ نا کوم اپلو شو ناٹ اپلیکیبل نا کینسل میکو خان دل پرچیز اکاؤنٹ شما سره ائټم کې ما سره یو داده پکې صحیح شو ناٹ اپلیکیبل نا کم ګو ڈاونز ته پاره دی چا کې مخابرات نه واسه می تر ازم انټر کلک کوم تندا ګډ سنگیت پاره صحیح شو سودانی لاستانی دانا په 100 روپۍ 500 روپۍ لاستانی 500 روپۍ شوی اینڈ اف لیست مو واسه بلاند راغلم سپیس مکلک کو بل داخلم صحیح شو ناٹ اپلیکیبل مته واخ سارډر مرډر نه کړه کوم ګو ڈاون د پاره دی دا پینځه دنده د پاره او پینځه دنده ست پاره اخلم کارت نه د پاره اخلم صحیح شو د لاس نه نیم دي د پاره واخلې دا هم دنه 100 روپۍ دی 500 روپۍ صحیح شو اینڈ اف لیست مته واخ دا وشو کی بیا زه راځم همدا لاند بیا همدا ائټم اخلم صحیح شو بیا ناٹ اپلیکیبل مته ویلې دا کوم ګو ڈاون د پاره اخلې دا دو نه نه خیرخانه خیرخانه ګډاونز ته دیکي پنځه دانه پلس دانه پلس دانه چې دانه په 100 روپۍ 500 روپۍ پنځه دانه یو اخلم صحیح شو اینڈ اف لیست مته واغستو بیا مې ټرک همدغه نور شری همدغه د پاره اخلم ناٹ اپلیکیبل ګډاونز نمبر خیرخانه صحیح شو سودانه لیست نه نور دام دانه په 500 روپۍ
خیخانی تمی لستن یو دانه واقس و لستن نور واقس کاردینال دو پاره پینز دانه یو پولیسنگی دو پاره پینز دانه کابل اغا پریدو بجلل آباد صحیح شو دام واقس لو اند اف لست متوویلی طول زمان سور پیش بی طول زمان سور دانه طول پیسی سور پیش بی دوانه آل دمان سر سور پیری آل دمان دو دریم جلل آباد تی مخلو ازو کلکور تیم داغ کمپیوتر جلل آباد تم لیگو نوٹ اپلیکیبل گوداونز کم یو دی چاو کی مخابرات تلیگم سو دانی لستن دلیگم دانا پی سور پیری پینزه زر روپی سور پیش پنزو زر پیشی هم دارنگ اند آف لیست بیا رازم بیا دانور کمپیوٹر رخل من دل انجیٹیوٹ نوٹ اپلیکیبل گو ڈاؤنز چو کی تلاشی سیش و سو دانی لستن دیدو دانا پی سور پیری پینزه زر روپی سیش و نوٹ دل تبا اند آف لیست تو اخل من اند آف لیست سیش و او طول دری لک روپی سامان مونگا باقست اس پیمنٹ کو پیمنٹ تلاڑو پیمنٹ چاہتا کو اور لنک تا سو روپے خرزدار سو دریل دریل اکر روپے ٹولے خرزدار شو پیسے گرپا یہ وہ ریفرنس نمبر دا جس کو داگا نمبر سو دے پی فور دے صحیح شما اور دکم اکرون دا پیمنٹ کو منگا کابل بانگ نا چکر کابل بانگ دا پیمنٹ کو کابل بانگ کی مقصد کارنٹ ویلنس سو روپات کی صفر صفر بات کی نو بیا نریشن کسی نے لی کمنٹر یس میں کلک دا ختم شو اس در آزم اخبر گو ڈاؤنس گو رنگا چیر تر آزم آزم اخبر انوینٹر اغتر آزم سوری انوینٹر انفرمیشن تر آزم گو ڈاؤنس پانے کلک کوم اور تیمشی ماتا سے چلو کا ڈسپلی کا ڈسپلی کا کم گو ڈاؤنس ڈسپلی کا ماتا چاو کی مخابرات چاو کی مخابرات خدا دی خواہ انوینٹری با دی زکی رشتہ نخدم تستا آخر کی ممتا سوری زر آزم سیر تر آزم ڈسپلی تا ڈسپلی تا چکل راغ لما ڈسپلی کی مونسر یو کمانڈ پنند سٹیٹمنٹ آف انوینٹری دل تا زر آزم اخبر گو ڈاؤنس گو رو ماتا کم گو ڈاؤنس خواہ چاو کی مخابرات چاو کی مخابرات کی دل کمپیوٹر سو دانی دی دست دانی دی پنزو زر روپو کمیو کمیو دی گورا داغا دل انسپائرن دی صحیح شوا ہم دانا گی ماتا چاو کی تلاشی پینزو زر او بل جو تم چی کابل پروینس کے مون سر سو دانی دست دانی کو کارتیناو کی دی لست دانی خیرخانہ کی لست دانی کورسنگی کی جدا جدا ہم کتل شی او جو تم چی ماتا ننگرار کے ننگرار کے چاو کی مخابرات کی لست دانی او دوستا درس